بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستانو، نن نه ویډیو چې زمنګ دا نو دا د فاطمه مبارک خا دوستانو دا ټول معلومات موږ تاسو سره په دې ویډیو کې شامل او خدا غینې مخ کې تاسو زمنګ دا پښتو ټی وی چینل سبسکرایب کړئ او سره خوا کې د غنټي د نشان او موهای چې د سبا هر روانه ویډیو تاسو ته ټول مخ کې ملاويږي. نو خا دوستانو دا ویډیو چې کوم دا تاسو ته خو به هم د تمنیل نه پته لګیدلی چې د فاطما په هاش تصویران چې کوم دي نو دا وایرل شوي دي، ځکه چې دا اوس په سوشل میډیا او په فیسبوک باندې ډېر زیات چلیږي. نو فاطما تا ته زمونږ هم دا یو پیغام دی چې داسې قسمه غلط حرکتونه او غلط تصویران ته د خپل چینل نه ما اپلوډ کوه، ځکه چې ته موږ ته معاشره نوره مه ګنده کوه. نو دوستانو زمونږ دا ویډیو چې وه نو دا نن د فاطما په باره کې وه چې د فاطما د یو څو ورځونه غلط تصویران چې کوم دي دی د خپل چینل نه اپلوډ کړلی او دا خلک یې ګوري، نو څومره نالت به وي په تا باندې. نو مهرباني وکړه چې زر نظر د خپل کوم تصویران چې دي نو دا ډیلیټ کا. او بل خبره هم دا ده چې ستا سره نیلم ګل او ندیا ګل په جګړه باندې دي، دا کم تصویران چې تا اپلوډ کړلی دا به هغو ډېر زر نظر خواره کړي، ځکه چې دا قار ستانه هغه اوباسي. د مراد سره هم دا لانجه ده، خو مهرباني وکړه چې کم دا تصویران ستا فحاش تصویران دي نو دا ډیلیټ کا، نو په دې کې به ستا خیر وي. دوستانو زمونږ دا ویډیو چې وه نو دا نن د فاطما په باره کې وه چې فاطما ته موږ هم دا یو پیغام ورکوو چې داسې قسمه غلط حرکتونه ته مه کوه او دا غلط تصویران ته مه اپلوډ کوه. نو دوستانو زمونږ دا ویډیو نن د فاطما باره کې وه. که ستاسو دا ویډیو خوښه شوې نو ویډیو لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ او اوس مالا اجازت راکړئ د نیکسټ ویډیو دپاره. د لوی الله.